بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإسراء بنزل وكتم نمبر آيات. سورة الإسراء نمبر آيات 45. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن د دې آیت مناسبت په دې ځای کې مخکې الله تعالی د توحید بیان وکړو، د الله تعالی وحدانیت ذکر کو. د توحید له ذکر سره مناسب دا ده چې د قرآن شأن د نبی اسلام رسالت هم بیان سي. نو په دې آیاتونو کې د قرآن شأن هم بیانیږي او د نبی اسلام شأن هم بیانیږي، یعنی رسالت او د قرآن حقیقت دواړه ذکر کیږي. الله تعالی فرمایي وإذا قرأت القرآن او کله چې ته د قرآن تلاوت کوې، اے نبی علیه الصلاة والسلام، جعلنا بینک و بین الذین لا یؤمنون، موږ وګرځوو په مابین ستا او په مابین د هغه کسانو کې لا یؤمنون چې هغوی ایمان نه لري په آخرت باندې، ستا او د هغوی مابین کې وګرځوو موږ حجابا مستورا یو پټه پرده، یک پرده ی پترا. میګه اے نبی علیه الصلاة والسلام، ته کې وخت تلاوت قرآن رمی کنی نو موږ د تا او دغو کافرانو مابین کې چې په آخرت ایمان نه لري د تا او د هغو منځ کې پرده وګرځوو، مابین تو و ایشان پرده می گردانیم. د دې آیت دوه تفسیره کړي. یو تفسیر دا چې نبی اسلام به کله د مکې شاوخوا عبادت کول، تلاوت کول، لمونځ به کول، الله تعالی به دی له کفارو نه پناه کړو، کفارو ته به دی نه ښکارېدو، ده ته به ښکارېدل هغو ته به نه ښکارېدل، دیو دغو منځ کې به یو پرده و، پرده به هم نه معلومېده. دا یو. دویم تفسیر دا مطلب چې موږ د تا چې کله ته قرآن تلاوت کوې او د دې منځ کې پرده وګرځوو، ما مبین تو و مبین ایشان وقتی که تو تلاوت قرآن رمی کنی پرده می گردانیم. مطلب دا چې دی د قرآن فهم نسی کولای، دی په قرآن باندې اعتراض نسی کولای. که تاسو سوچ کړئ کله یو څوک د چا خبرو ته غوږ ونیسي، یک وخت یگان وخت آدم به گپای یک کسی گوش میگیره د اعتراض په شکل سره، د هغو په خبرو کې ډېر اعتراضات را پیدا کړي چې دا جای غلط ویل، دا مسله یې غلطه کړه، په دې ځای کې اشتباه وکړه، دا یې صحیح ونه ویله. دا ډېر وخت داسې کیږي، یو سړی د بل سړي خبرو ته غوږ ونیسي. الله تعالی دې آیت مطلب دا ده و یا رسول الله، کله چې ته قرآن تلاوت کوې موږ د تا او د دغو کافرانو منځ کې کوم چې په آخرت ایمان نه لري د دوی منځ کې پرده وګرځوو. څنګه پرده وګرځوو؟ داسې پرده وګرځوو چې دوی په قرآن اعتراض کولای نشي، دوی په تا باندې اعتراض کولای نشي، داسې یو پرده د دوی مخې ته راسي، ما بین تو ایشان ما پرده می گردانیم، یا بازی تو نمیتونه که قرآن گوش بگیره و سر قرآن اعتراض بکنه، قرآن گوش بگیره و سر شما اعتراض بکنه. و اذا قرأت القرآن او کله چې تلاوت کې قرآن کوي، جعلنا بینک، موږ وګرځوو ما بین ستا او ما بین دغه کسانو کې، لا یؤمنون چې هغوی ایمان نه لري، موږ وګرځوو د تا او د هغو کسانو بین کې چې هغوی ایمان نه لري په آخرت باندې، که وایي ایمان نه داره په آخرت، د تا او د هغو منځ کې وګرځوو حجابا پرده مستورا پوشیده. مستور دا صیغه د مفعول ده، لستر یستر سترا فهو ساتر والمفعول منه مستور، دا پټولو ته وایي، لکه موږ تاسو وایي ستر العورته، عورت پټول، ستر پټولو ته وایي. په هغه حدیث شریف کې راځي من ستر علی اخیه المسلم ستره الله یوم القیامه، څوک چې مسلمان باندې پرده واچوي په دې دنیا، الله به په ده باندې پرده واچوي په آخرت کې. په دې دنیا د کوم مسلمان عیب درته معلوم سو، هغه خلکو ته وایمه هغه پټ کړه، الله تعالی به اصلاح وکړي،
تا ته الله ثواب درکې په عیب پټولو. ستر دا پردې ته وایي. دلته اوس سترا یو اعتراض کیږي، هغه داسې کیږي، الله تعالی وایي وای زه به تا چې ته تلاوت قرآن کوې او د دغو کافرانو مابین کې به یو پرده وګرځوم، نو هغه پرده خو به ساتر وي، هغه پرده خو مستور نه وي. باید ای تو می گفت حجابا ساترا، یک پرده پټ کننده، زه به تا د دې منځ کې یو پرده وګرځوم چې هغه پرده به پټ کوونکی پټوونکی، نو دې سره خو ساتر مناسب و، مستور مناسب نه و. پرده خو پټ نه وي، پرده خو ساتر وي، پرده خو پټ کننده می باشه، پټ شده خو نمی باشه، پرده خو پټوونکی پټکړی شوی خو نه وي. دې ته درې توجیهګانې کړي. یو توجیه داسې کړي چې دا الله تعالی سبه د نبی اسلام او د مشرکانو منځ کې کومه پرده وګرځوله، هغه پرده خو به پټوونکی د نبی اسلام وله، بلکې پرده به هم پټوه، پرده به هم چاته نه ښکارېده، پرده به کسې معلوم نه میشو، دغه پرده به هم پټوه. دا په خپله باندې اثر ده، یعنی دغه پرده سې به الله تعالی ګرځوله، دا به ساتر و مستور دواړه وه. ساتر به وه نبی اسلام بل خلکو نه پټ کړی و، مستور به هم وه، چاته به نه ښکارېده چې دا پرده چیرته ده، هغه به معلومېدم نه. دا یو. دویم معنا یې داسې کړي چې دا مستور دا مفعول ده، په معنا د فاعل ده. مستور به معنا یې فاعل است، مستور په معنا د ساتر. دریمه توجیه داسې کړي دا مستور مفعول ده په معنا د زی کذا سره، لکه لابن په معنا د زو لبنین، مستور په معنا د زو سترین، یعنی هغه پرده چې هغه د ستر والاوله، د پټولو والاوه. وجعلنا او موږ وګرځول على قلوبهم په زړونو د کافرانو باندې اکنتن پردې. اکنه دا جمع دی کنان ده، کنان دا پردې ته وایي، کنانی پرده رمیږه. موږ وګرځول په زړونو د کافرانو باندې اکنتن پردې، ان یفقهوه دا سدی په دې قرآن باندې پوشی، تاکیا به قرآن بفهمن، تاکیا به قرآن نه فهمن. دلته لا محذوف ده. موږ وګرځول د دوی په زړونو باندې پردې، الله یفقهوه دا سدی په دې قرآن پوی نشي. وفي آذانهم وقرا او موږ وګرځول د دې غوږونو کې وقرا دروندوالی. آذان جمع د اذن ده، دا غوږونو ته وایي، گوش رمیږه. وقرا دا دروندوالی ته وایي، دروندوالی کوڼوالی. دا موږ تاسې مستعملو، وایي دا ډېر وخت کېږي غوږونه مې درانه شوي دي، دا ډېر وخت کېږي غوږونه مې درانه شوي، کله چې په هغې کې کوڼوالی راسي، بسیار وخت میشه گوشای مې تو ګیرنګ شده. وقر اصلا دروندوالی، سنگینی رمیږه، ثقل رمیږه. او موږ ګرځولی د دوی په غوږونو کې وقرا دروندوالی. واذا ذکرت ربک او ای نبی اسلامه، کله چې ته یاد کې خپل پروردګار فی القرآن په قرآن کې، وحده په داسې حال کې چې تا پروردگار واحد لا شریک ده، کله چې ته قرآن کې خپل پروردگار یاد کې، ولو مخ وګرځوي دا کافران، ولو پشت می گردانن، رو می گردانن، علی ادبارهم په خپلو شاګانو باندې، ادبار جمع دی دوبر، شا ته وایي، ولو دی مخ واړوي، علی ادبارهم په شاګانو یا رو می گردانن به پشت خود، په داسې حال کې نفورا سدی نفرت کوونکی وي، دوی تښتېدونکي وي. نفور دا مصدر ده، لنفره ینفرو نفورا په معنا دي تښتېدل، فرار کول، نفرت کول، کراهیت کول. نحن اعلم بما يستمعون، کافرانو به کله کله قرآن ته غوږ هم نیو، نبی اسلام به چېرته تلاوت کول، دوی به راغله غلي غلي به یو ځای کېناستو، غوږ به نیو. په دې نیت باندې نه چې دوی ته په دې قرآن باندې هدایت وشي، په دې نیت باندې چې په دې قرآن کې یو اعتراض پیدا کړو، یو نقصان پیدا کړو، یو سوال و جواب پکې جوړ کړو، به یې نیت گوش می گرفت، به نیت اعتراض. الله تعالی وایي وای دی خو تا ته پټ غوږ نیسي، ته خو نه یې پې خبر، خو موږ ډېر ښه پی خبر یو، ما بسیار خوب خبر داریم، سدی دا پټ پټ غوږونه نیسي او دا په کوم نیت نیسي. او بیا سدی یو ځای سره کینی، وایي چې ما داسې آیت واورېدو، ما داسې، بیا په هغې کې چې مجلسونه کوي، د وکې مجلس مې کنن، چې ولا دا په دیجی کې غلط ته، دا په دیجی کې غلط ته، موږ په هغې هم خبر یو، ما به اون شم خبر استیم که بعد از شنویدن قرآن ما بین خود مجالس پت پت می کنن، یه قرآن لاوریدلو نو رست سده خپل منز که پت پت مجلسونه کوي، پا غیم من خبر یو. نحنو اعلمو مقدر خو علم لرو، بی ما پا هاگ چبان یستمعون بهی، پا هاگ طریقه سده پا غیبان غوگ نسی، از یستمعون کل سده غوگ نسی الیک تعالره، و ادهم نجوا
او کلس دی هم مجلس کون کی وی نجوا نجوا دا اسم مصدر ده دی ناجا یناجی مناجاتن لبل چا سره مجلس کول لبل چا سره پټ پټ خبری کول بیا دی نجوا اطلاق په دوم کیږي په دریو په چلورو په شلو په ټولو کی په جمعم کیږي په مفردم کیږي اذ هم نجوا کلس دی پټ پټ مجلس کون کی وی اذ یقولو کلس وای دا ظالمان دا کافران مسلمانانو ته ان تتبعون تاسو تابعداري نه کوي الا مگر رجلا مسحورا د داسې سړي مسحورا چې په هغې جادو سوی ده په هغې سحر شوی ده مشرکانو به ویل په دې نبی اسلام باندې جادو سوی په دې سحر شوی چې دا ځکه داسې ګډې وډې خبرې کوي د موږ مخالفت کوي انظر وګوره کیف ضربوا لك الامثال مشرکانو به نبی اسلام ته مختلف مثالونه صفتونه بیانول کله به ویل دا دروغجن ده کله به ویل دا ساحر ده کوټګر ده شاعر ده پخوانی قصې کوي لکه دا موږ تاسو کې بعضې خلک د لیلا او د مجنونو دا قصې کوي د آدم خانو درخانو یو د پلانو د فلانو د څه ډېرې قصې د تهماسپو د پلانو ډېر پخوانی عاشقان دي وایي دا هم همغسې شی ده پخوانی قصې کوي الله تعالی وایي دې خلکو ته وګوره له تا چې شاعر جوړ کړو له تا چې قصه ګو جوړ کړو کوټګرو ساحرو فلانو فلان غلط غلط تومان در تاخلی او خبر نه دي چې ځان هم تباه کړو ځان یې تباه کړو تا ته تاوان نه لري دا همیشه څوک چې سم شي ته غلطې خبرې کوي هغه ځان تباه کوي لکه اوس یو څوک بیمار یې ته ورته وایه هلکه فلانی ډاکټر ته ورسه هغه ډېر پروفیسر ده ډېر سپیشلیسټ ده ډېر دا ده دی وایي کین هغه چا ډاکټر کو هغه په خاورو هم نه ده خبر هغه څه شی ده هغه خوښ یو شی ده هغه دروغجن هغه فلان هغه فلان هغه خائن هغه ظالم دی داسې خبرې کوي اوس په دې کې د ډاکټر کار خرابېږي که د کار خرابېږي د ده کار خرابېږي چې خپل علاج پرې باندې نه کوي مشرکانو هم نبی اسلام ته غلطې غلطې خبرې نسبتونه کول ځان یې تباه کړو ځان یې له حق نه لرې کړو انظر وګوره کیف ضربوا دی څنګه بیانوي یا چې تور بیان مې کند لکه تا لره الامثال مثالونه کله دی شاعر مثال درته بیانوي کله دی جادوګر کله دی کوټګر فضلوا نو دی گمرا شول دی للار نه بیلار شول یا گمرا شدن بیلار شول فلا یستطیعون نو دی توان نه لري دی طاقت نه لري سبیلا دی سیده لاری پس یا توان و طاقت نه دارن سبیلا راه حق را اوس دی سیده لاری برابر دوح توان نه لري ولی سیده لار خو نبی اسلام پس روانه دلو اگو تا دی غلطی غلطی خبری وکره نو بلی خواه تا خو سیده لار شته دنه ایسته ځان تباه کو ځان حالات کو سیده لاری نه ځان خراب کو بس ترام دیجی پوری سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد يا الله تي قران كريم دا ترجمه او تفسير خپل حضور کې قبول او منظور کړه که څه زیادت او نقصان شوی ته مو معافي وکړه حاضر مجلس باندې فضل رحم وکړه د نیکو اعمالو توفیق هم نصیب کړه حسنات هم قبول منظور کړه سیئات هم په حسنات باندې بدل کړه وصلی الله تعالی علی خیر خلقه